بسم الله الرحمن الرحیم. راځو زموږ نوی کلاس شروع کیږي فوټوشاپ 7.0. د فوټوشاپ د اوپن کولو لپاره سٹارټ بټن کلیک کوو. همداشان راځو دلته هم تاسو دا سرچ کلیک کولی شئ. دلته ټایپ کړئ PHOTO فوټوشاپ 7.0. دې ځای نه هم تاسو اوپن کولی شئ. همداشان چې دا کوم ایروز نشان شوی دا کلیک کړئ او دلته کې فوټوشاپ 7.0 دې ځای نه هم تاسو اوپن کولی شئ. په فوټوشاپ 7.0 کې چې موږ کوم کار کوو هغه به موږ انشاءالله په دا کنټرول باکس چې زموږ سره دی نو خپل کار ټول په دې کې کور کوو. همداشان ځینې کارونه داسې دي چې هغه به موږ د مینو نه هم کوو. هغه کارونه لکه دې مینوز کې د دې چې کوم هغه سمري ده هغه زموږ سره په دې ټول بار کې رايوځای شوی ده او دلته کې ټوله راټوله شوې جمع شوې ده. نو اولنی کمانډ زموږ سره دی ریکټینګل مارکیو. د ریکټینګل مارکیو په ذریعه باندې موږ مختلف کارونه کولی شو. فار ایگزامپل زه راځم یو څو پکچر اوپن کوم او په هغې کې دغه کمانډز اپلای کوم. د پکچر راویستو لپاره هم موږ مختلفې طریقې استعمالوو. د کیبورډ نه تاسو کنټرول پلس او کلیک کولی شئ یعنې اوپن. همداشان که په دې ګرې چې کوم دا خړ سکرین چې موږ ته ښکاري ده په دې باندې ډبل کلیک کوئ په دې په ترو باندې هم تاسو کولی شئ چې پکچر راولئ. د فایل کې د اوپن په ذریعه باندې هم کولی شئ او شارټ کی کنټرول پلس او باندې هم شي. نو زه راځم یو څو پکچر اوپن کوم. فایل اوپن چېرته کې چې تاسو سره هغه پکچر سیو وي نو هغه پکچر تاسو سلیکټ کولی شئ. ټه ټایم تاسو یو هم شئ غواړئ چې زیات تصویران سلیکټ کړئ نو داسې د ماوس کراس والی سلیکټ او هغه پکچر کوم چې تاسو پرې کار کول غواړئ هغه ته داسې د کنټرول بټن د کیبورډ نه ونیسئ. د خپل چایس یو هم تاسو سلیکټ کولی شئ څومره چې تاسو په کار دي. هغې نه بعد به اوکې بټن کلیک کړئ چې څونه پکچر تاسو انتخاب کړي دي هغه ټول به زموږ سره اوپن شي. دا زموږ سره د پکچر اوپن کولو طریقه. په دې کې لومړی کمانډ دی زموږ سره موږ مخکې خبره وکړه چې مارکیو دی ریکټینګل مارکیو په ذریعه باندې موږ یو کوم ځای چې غواړئ تاسو کټ کړئ یا کاپي کړئ نو د دې کمانډ په ذریعه باندې موږ څه کولی شو هغه د دې ځای نه کټ کولی شو. نو زه به دغه کمانډ راواخلم ریکټینګل چې کوم شکل دی کومه ایریا چې تو وړل غواړئ هغه ایریا به سلیکټ کړئ and then edit menu copy. اوس په همدې ځای کې چېرته په کار وي نو edit ته بیا راشه او پیسټ بټن کلیک کړه نو دا لیکل سوري دا پکچر زما سره کاپي شو. بالکل هغې ټو سیم څونه ایریا چې ما سلیکټ کړې وه هغومره کاپي زما سره جوړه شوه. دا زموږ سره د کاپي کولو طریقه. غواړئ چې کټ یې کړئ د دې ځای نه نو اول راځو دا واپس خپل نرمه حالت ته ریورټ. دوه خبر یاد لري په ریورټ کې زموږ سره داسې کار کوي دا ریورټ کمانډ چې فار ایگزامپل د A نه واله د زیډه پورې په یو پکچر کې تا چینجز وکړل غواړئ چې دا د A نه واله زیډه پورې ټول چینجز ختم شي نو تاسو ریورټ کمانډ استعمالولی شئ. او که فار ایگزامپل داسې چینجز تاسو کړي او په هغې کې صرف دوه درې چینجز تاسو هغه واپس انډو کول غواړئ نو هغې سره به تاسو کنټرول الټ او زیډ بټن به کلیک کوئ نو دې سره بیا تاسو کولی شئ چې دوه درې هغه کوم چینج چې کوم هغه تاسو ختمولی شئ. او که چېرته یو ختمول غواړئ نو کنټرول زیډ کلیک کوه د دې سره موږ یو ختمولی شو. نو فار ایگزامپل زه ټول چینج ختمول غواړم ریورټ به کلیک کړم نو پکچر نه به هغه هر څه واپس خپل نارمل حالت ته راشي. اوس فار ایگزامپل زه یم چې نه پکچر کټ کړه نو دغه مارکیو کلیک کړه او کوم ایریا چې کټ کول غواړئ هغه سلیکټ کړه یعنې کاپي مې نه ده پکار او بیا ایډیټ مینو ته راشه کاپي سوري کټ تصویر به زموږ سره کټ شي چې کوم ځای ته وړل غواړئ کوم پکچر ته راوړل غواړئ هغه پکچر باندې کلیک وکړه ایډیټ مینو ته راشه بیا پیسټ کلیک کړه نو هغه تصویر به له هغه ځای نه کټ شي او دلته به زموږ سره پیسټ شي. وګورئ دوه چینجز دي زموږ سره زه غواړم چې ټول ختم شي په یو ځل نه ریورټ کلیک کړئ هغه ټول چینجز به له منځه لاړ شي. دلته کې ما دغه کټ کمانډ کلیک غواړم چې دا واپس خپل حال ته کړم تاسو کنټرول زیډ هم کلیک کولی شئ ریورټ هم کلیک کولی شئ. دا زموږ سره د مارکیو کار. مارکیو کې که تاسو وګورئ کله چې زه مارکیو په ذریعه باندې یو سلیکشن وکړم و چې سیکنډ سلیکشن زه کوم دا زما سره ختمیږي نو زه غواړم چې one then more selections وکړم so then I have to select the second option add to selection دا کمانډ کلیک کړئ نو اوس تاسو کولی شئ چې د یو نه زیات
ځایونه تاسو سلیکټ کړئ او هغه یا کټ کړئ او یا یې کاپي کړئ. ښه دا ځایونه ما مختلف سلیکشن ما وکړو، نو رابشم موو کمانډ به راواخلم، کمانډ دغه ټول باکس، او بس داسې مومنټ به راورکړم چې کوم ځای کې وړل غواړئ دا تاسو موو کولی شئ. دا زموږ سره one and more selection. اوس فار ایگزامپل دغه سلیکشن زه واپس خپل حال ته راوستل غواړم، ریکټینګل به کلیک کوم او دلته کې ملټي سلیکشن دی، دا به زه سنګل سلیکشن کوم او کلیک وکړم او دا به له منځه لاړ شي. واپس یې خپل حالت ته راوستل غواړئ، ریورټ کلیک کوئ نو ټول خپل حالت ته راشي. اوس فار ایگزامپل یو ایریا ما سلیکټ کړه، زه خو یم چې دا ایریا ما خو ډېره زیاته سلیکټ کړې ده، غواړم چې دینې یو څه سلیکشن زه سبټریکټ کړم، منفي ورڅخه کم، نو دې دپاره ایډ سره خو موږ سره زیات سلیکشن کېږي، نو چې سبټریکټ کمانډ زه کله کلیک کوم کومه ایریا چې پرېښودل غواړي هغه به نه انتخابوي او کومه ایریا چې غواړي چې دا ختمه شي زموږ سره نو ګوره سبټریکشن به زموږ سره کېږي، هغه سلیکشن به کمیږي زموږ سره. څونه ایریا چې تاسو ختمول غواړئ پوه شو ورباندې. دا زموږ سره د سلیکشن کې دا زموږ سره نیو سلیکشن، په دې کې سیکنډ زموږ سره ون اینډ مور سلیکشن کولی شو. سبټریکشن چې کوم کمانډ زموږ سره مطلب زیات سلیکشن موږ کړه غواړي دا سلیکشن زه ختم کړم یو څه اندازه سلیکشن پرېږدم، نو دغه کمانډ موږ کار اخیستلی شو. دا زموږ سره دی د کو دې ته خو دلته یو بل کمانډ دی فیدرز. د فیدر په ذریعه باندې موږ څه کولی شو، دا ډېر ښکلی او انټرسټینګ کمانډ دی. فار ایگزامپل فیدرز اوس فلحال 0 دی. اوس کو زه راشم یو نوې صفحه ځان ته کولاو کړم، نیو لیټر دین کلیک اوکې. دا زما سره یو خالي پیج دی، زه یو عام سلیکشن کوم په ریکټینګل باندې کافي پیسټ کوم او دا بل په فیدر سره کوم، نو تاسو ته په خپله د دې پکچر هغه چینجز او هغه افیکټ معلوم شي دواړه پکچر کې څومره فرق دی. اوس فار ایگزامپل زما سره دا یو وال پیپر دی، زه راځم دا په عام ساده کاپي کوم، زه به سلیکټ کړم edit copy and then second page edit paste. یو زما سره دا پکچر شو، دا ما ترو کافي پیسټ مې کو. اوس غواړم چې د دې سایز سیوا کړم، نو د ایډیټ مینو نه تاسو ټرانسفارم کې کلیک کولی شئ او که غواړئ چې دا کار تاسو د کیبورډ نه وکړئ نو کنټرول پلس ټي بټن د خپل کیبورډ نه کلیک کړئ. د دې پوینټونو په نیولو سره تاسو کولی شئ د دې سایز سیوا کړئ او یا یې کم کړئ. ښه دا ما سمپل کار دی وکړه. اوس راځو دغه فیدرز کمانډ ذریعه باندې کار کوو چې فیدرز څه کار دی. دا زه ختم کوم فیدرز، همدغه ریکټینګل مې سلیکټ کړو او دلته رالم د فیدرز ویلیو مې ورته چینج کړه، فار ایگزامپل 20 and then click enter. اوس ایریا سلیکټ کومه ایریا، دغه ایریا دې زه نه کاپي کول غواړم، نو بیا راشه کاپي، همدغه خالي صفحې ته راشه او ایډیټ په ایډیټ کې کلیک کړه پیسټ. اوس د کنټرول ټي په ذریعې سره د دې تاسو هغه سایز سیوا کوئ. اوس تاسو ته دغه تصویر ډېر ډیفرنس به تاسو ته ښکاري، که تاسو وګورئ دا اپلای کړئ، که تاسو وګورئ دوه تصویران دي، مخه یو شی تصویران دي خو هغه موږ کاپي پیسټ کړو، هغې تاسو د بارډر ته وګورئ زموږ سره بالکل تیرې بارډر راغلي دي، او کوم چې موږ فیدرز استعمال کړو 20 نو په هغې کې تاسو وګورئ دا غاړې داسې پیکه پیکه راغلي دي زموږ سره، نو دا په فیدرز او دغه کټ کاپي پیسټ دواړو کې فرق او دا د فیدر هغه افیکټ و چې په دې پکچر باندې اپلای شو. امید لرم چې په دې باندې به پوه شوئ چې د فیدر موږ د څه مقصد لپاره استعمالوو. نارمل به دا زموږ سره 0 وي، نو بیا به زموږ سره فیدرز نه راځي. نیکسټ کمانډ زموږ سره په مارکیو کې همدغه خبرې چې موږ په ریکټینګل کې وکړې دا خبرې تاسو په سرکل کې هم کولی شئ، خو دا دواړه بیا مختلف دي. خو راځئ په دې سرکل باندې لږ کار وکړو. سرکل اوس زه یو ایریا سلیکټ کوم، فار ایگزامپل دس ایریا، نو دې نه کو زه کاپي علم کاپي کوم پیسټ کوم، نو دا زه هم کولی شم خو هغه ریکټینګل کې دا زموږ سره په سرکل کې پیسټ چې کله پیسټ دا هم زموږ سره راشي. اوس سایز سیوا کې کنټرول پلس ټي بټن and then resize it, apply دا زموږ سره کاپي پیسټ. په دې کې هم تاسو کولی شئ چې فیدرز اپلای کړئ. دا به زه ختم کړم، سرکل فیدرز فلحال 0 دی، زه چې 25 enter then select your picture, copy and then paste. زه فار ایگزامپل زه دلته کې پیسټ کوم
edit and then click paste. اوس کله موږ ته موومنټ ورکړو نو تاسو ته بیله پته لګي ته ګوره څومره مزدار څومره ښکلی ډیزاین جوړېږي زموږ سره نو دې په ذریعه تاسو ډېر ښکلي کارونه ښکلي ډیزاینونه کولی شئ چې تاسو کریټ کړئ. دې نه ډوپلیکیټ وباسه رایټ کلیک کړه ډوپلیکیټ لایر کلیک اوکې اګین ډوپلیکیټ بس دا ستاسو په ذهن باندې ډیپینډ کوي چې تاسو بیا څنګه ډیزاین ځان ته جوړول غواړئ. امید لرم چې په دې باندې به هم پوه شوي وي. دا اوس زموږ سره ریکټینګل او دا زموږ سره الکټریکل مارکیو. نیکسټ دی زموږ سنګل رو مارکیو اینډ سنګل کالم مارکیو. دا زموږ سره مختلف کارونه استعمالیږي خو فار ایگزامپل زه راځم اوس فار ایگزامپل که تاسو وګورئ زه غواړم چې یو بیکګراوند جوړ کړم داسې یو بیکګراوند جوړ کړم چې هغه زما سره بالکل ډېر زیات یونیک ښکاري او د دغه کار کولو دپاره به تاسو دغه دواړه ټولز استعمالولی شئ هم سنګل رو والا شي هم سنګل کالم والا شي. نو اول زه راځم لومړی زموږ سره سنګل رو دی یعنې په رو فارم کې به زموږ سره ډیزاین جوړېږي. کله چې په دې باندې کلیک وکړم انتخاب وکړئ کوم ځای کې باندې کلیک کول غواړئ. فار ایگزامپل زه به د پیج په دې اینډ کې کلیک وکړم چې کله کلیک تاسو ګورئ یو لاین زما سره جوړ شو. لاین خو راغلو خو دا خو اوس به موږ کاپي کوو پیسټ به کوو چل به کوو نو دې باندې موږ یو مزدار ډیزاین جوړولی شو. نو هغه ستا په ذهن باندې ډیپینډ کوي چې څنګه ډیزاین جوړول غواړئ. ښه لاین خو ما کلیک کړو لاین زما سره راغلو. اوس زه غواړم چې په دې کې یو ډیزاین جوړ کړم نو زه به خپل کیبورډ نه کنټرول پلس ټي بټن کلیک کړم یعنې ټرانسفارم. چې کله ټرانسفارم تاسو کلیک کړئ نو ګورئ که تاسو ګورئ دا پوینټ به ونیسئ او دا به برعکس کړئ. دا ګورئ څومره ښکلی بیکګراوند زما سره جوړ شو. دا موږ د دغه کمانډ په ذریعې سره جوړولی شو. بیا مثال مختلف بینرز تاسو جوړول غواړئ یا مختلف داسې کارډ ډیزاین کول سپورټ کارډ بزنس کارډ تاسو ډیزاین کول غواړئ نو دې لپاره دا زموږ سره ډېر زیات افیکټیو پرېوځي تاسو په دې باندې هم کار کولی شئ. دا زما سره فار ایگزامپل یو ډیزاین شو. اوس نیکسټ زه غواړم چې یو بل ډیزاین هم زه کریټ کړم. دا به زه ختم کړم دا مینیمایز شو راځو فار ایگزامپل زه په دې کې کار کوم په کالم وایس یې غواړم په دې کې ماته یو داسې ډیزاین پکار دی نو دې لپاره به راشئ single column marquee په دې باندې به کلیک وکړئ and then click on your wallpaper press Ctrl plus T from your keyboard and then select this option and drag it from left to right side. وګورئ څومره زبردست څومره کمپلیکیټډ ډیزاین موږ ته ښکاري خو دا ډېر زیات سمپل دی زموږ لپاره ځکه د یو کلیک سره موږ کولی شو داسې ښکلي ډیزاینونه کریټ څومره زبردست ډیزاین لکه تاسو خپل ټایټل ولیکئ دا کمانډ نیکسټ را روان دي بیا به انشاءالله په دې باندې موږ کار کوو. نو اوس فلحال فار ایگزامپل زه به دلته فونټ سایز ورته څه ورکوم زه به فار ایگزامپل ولیکم HSDI Institute. نو په دغه شکل تاسو کولی شئ چې ښکلي بینرې همداشان فلیکس مشین لپاره چې کوم ډیزاینونه جوړېږي تاسو کولی شئ دې نه کار واخلئ. دا زموږ سره مارکیو ټول وشو او همداشان دې سره مو کمانډ زموږ استعمال شو. امید لرم چې په دې باندې پوه شوي. دا زموږ د نن ورځې درس انشاءالله سبا به موږ د نیکسټ کمانډ نه سټارټوو. د الله په امان.